پیغلی جینې ورته وویل زه مسافر یم، ملګرو پرېښیم، لاره نه ورکه ده، د شپې تېرولو ځای مې نشته، که لږ شپه دې راته راکړه. ځوان ورته وویل هله زر راننوزه او زما په بستره کې سمله. دوستانو په یو نوې ویډیو کې درته هرکلی وایم. که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی او خپل سره چینل ضرور سبسکرایب کړئ، د نورو خلکو سره هم وښایئ. سپوږمۍ وه، شپه پخه وه چې دروازه ورته ټک ټک شوه. ځوان ورته آواز وکړه څوک یې؟ پیغلی جینې ورته وویل زه یم، یو مسافر یم چې ملګرو پرېښی یم، لاره نه ورکه ده، د شپې تېرولو ځای مې نشته، که لږ شپه راته راکړه. ځوان ورته وویل هله زر شه راننوزه چې بهر درته کوم تکلیف ونه رسي. جینې کوټې ته په ویره ویره ورننوځي، هلک ورته شمع بلوي او خپل کټ ورته پرېږدي او ورته وایي کټ کې ته ویده شه، زه به د کوټې په هغه بل اړخ کې د دیوال تر څنګ ویده شم. ځوان کتاب راواخیستو، وړاندې د کوټې په یو ګوټ کې د خوب اراده وکړه. تنکی ځوان سره کتاب په لاسو په مطالعې ځان بوخت کړو، خو شیطان یې په مسلسل ډول لمسوي چې د پیغلې د ځوانۍ دا حسن دا توره شپه دا یوازې کوټه د پیغلې جینې د زړه نه هم یو الله تعالی خبر دی، په زړه به یې څه تیریږي. پیغلې ډیر په ویره ویره ځان په کمبل کې تاو راتاو کړو، یوازې سترګې کلاو او ښکاره یې پرېښودې چې د ځوان د حرکاتو څارنه وکړي. الله مکړه هسې نه چې بدو اراده ونه کړي او عزت ته یې صدمه ونه رسیږي. د ځوان ناشنا حرکات او غریب او عجیب تعامل ځوان د لږ وخت نه وروسته یو ګوته شمې ته ور وړاندې کړه. د یو څو دقیقو په نیولو یې ګوته وسوځي، لږ وخت وروسته بیا بله ګوته شمې ته ونیسي، هم تر دې چې پنځه واړه ګوتې تر سهاره وسوځول. پیغلې جینې فکر کوو چې کوم پیری سره یې شپه راغلی او کېدای شي چې د ګوتو په سوځولو کوم خپل ځانګړی عبادت ترسره کوي. له دې ویرې مسافر پیغله تر سهاره بیداره وه. تر سهاره نه تنکی ځوان ویده شو او نه مسافره پیغله. تنکی ځوان خپلې ګوتې سوځوي او مسافره پیغله په حیرانتیا ننداره کوي. چې سهار شو ځوان زخمی زخمی لاس د ململ په کپړه وتاړو او پیغلې نه یې تپوس وکړو چې کور دې کوم ځای کې دی. د پوره ادرس اخیستلو نه وروسته یې پیغله خپل کور ته ورسوله. ځوان ترې بیرته راستون شو. پیغله چې کله کور ته روغ رمټه او بعزته ورسېدله، د الله شکر ادا کړو او د ځوان تعمیل ته په حیرت انګیز ډول د سوچونو په دریابونو کې لاهو شوه. پیغله خپله کیسه کټ مټ خپل مور او پلار ته وکړه، خو مور او پلار یې کله مني. مسند لاسه دواړو دا وویل چې د خبرې حقیقت ځان ته معلوم کړي. پلار یې د ځوان کور ته د تلو تکل وکړو او د یو لوی مسافر په بڼه یې ځان برابر کړ او په ځوان میلمه شو. ځوان یې ولي چې لاس یې تړلی دی، سوځېدلی لاس ټپونه یې لا نه دي ښه شوي. شپه تېره شوه، د ځوان نه یې سهار د لاس سوځېدلو د سبب تپوس وکړ. په جواب کې ورته ځوان کټ مټ خپله کیسه وکړه چې یو شپه مې داسې وه، پیغلې یو میلمانه وه، شیطان به راته د ګناه وسوسه اچوله، خو ما به زر زر ګوته د شمې اور ته ونیوله او د جهنم اور به مې ځان ته رایاد کړ. په دې موخه چې شیطان را باندې زورور نشي، تر سهاره مې ګوتې ټولې سوځولې وي. په دې طریقه الله تعالی ته زه له ګناه وساتلم. الحمدلله د پیغلې پلار ورته د خپل کور د ورتلو دعوت ورکړو. ځوان دعوت قبول کړو، خو ځوان لا نه خبر چې سپینګیری مسافر څوک. کله چې کور ته ورغی نو دروغ بل نه وروسته یې ورته د خپلې لور د نکاح پیشنهاد وکړو. ځوان قبول کړه. د ځوان چې اوله شپه شوه، پیغلې وپیژنده چې دا خو هغه د ګلاب ګل دی چې د حسن له امله یې تر سهاره شیطان خوب ته نه دی پرېښی. دا خو هغه پیغله ده چې د مینې اور یې راله له یوې لورې دننه زړه سوځولی او له بلې لورې راله نازک لاس. ځوان هلک د خوشحالۍ سعادت او مزو ژوند پیل کړو. ګرانو دوستانو، چا د الله تعالی دپاره څه پرېښودل، الله تعالی به ورته له هغې نه خیر هوز ورکړي. ځوان ته د یوې شپې په صبر د ټول عمر خوشحالي الله ورنصیب. دوستانو که ویډیو مو خوښ شوي نو زموږ چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ او د ګونګرو نخرو سره هم وښایئ او ویډیو نورو ملګرو سره شریک. د لوی الله فامان.